د اذان نیوز محترم لیدونکو السلام علیکم. د بهرنیو چارو وزارت معین شیر محمد عباس ستانکزي د هغه شهیدانو په فاتحه کې وینا کړې ده چې څو ورځې وړاندې د خارجه وزارت مخې ته په یو ځانمرګي برید کې په شهادت ورسېدل. ښاغلي شیر محمد عباس ستانکزي په دغه وینا کې حکومت ته ځینې مشورې ورکړي دي، همدارنګه افغانانو ته ویلي چې هیڅوک هم باید مایوسه نشي، ځکه په هیواد کې مو 40 کاله جګړه تیره شوې. له جګړې څخه وروسته هغه شرایط چې وي هغه ډیر سخت وي او ډیر زر ده چې هیواد به په سم لوري روان شي. ښاغلي شیر محمد عباس ستانکزي په دغه وینا کې همدارنګه افغانان یووالي او اتفاق ته رابللي دي او په افغانانو یې غږ کړی ده چې د خپل هیواد څخه تیښته دې نه کوي. که چیرې د دې هیواد یو وزیر خارج ته ځي نو هلته به یا دوکانداري کوي یا هم ډریوري، او هغه عزت یې چې په خپل هیواد کې و په بل هیواد کې نشته ده. ښاغلی شیر محمد عباس ستانکزي د نجونو په تعلیم او زده کړه ټینګار کوي او همیشه یې په اسلامي امارت غږ کړی ده چې ژر تر ژر د نجونو تعلیم ته یوه داسې چوکاټ برابر کړي چې هغه د شریعت سره برابر وي. راځو ستاسې د انتظار شیبې پای ته رسوو. د شیر محمد عباس ستانکزي دغه وینا درته وړاندې کوو. هیله ده د ویډیو تر پایه را سره پاتې شئ. خپل نظر راته په کومنټ کې ولیکئ. مایوسه کېږئ مه. یو کور چې وران وي، خرابه سوی وي، ویجاړ سوی وي، 40 کاله جنگ یې تیر کړی، په دې کور کې به ډیر مشکلات وي. شما فکر بکنید اگر یک تعمیر یک خانه هم باشه که چند وقت جنگ دو تیر شده باشه، نه کلکین داشته باشه، نه دروازه داشته باشه، نه برق باشه، نه اوج آب باشه، کسی که نو دو خانه داخل میشه خب با همه مشکلات روبرو است. خو این همت میخواه و این همت از مردم افغانستان میخواه، از ما و شما میخواه. چه قسم ما وطن خود به پای خود از نگاه اقتصاد و سیاست و دفاع استاد بکنیم، از نگاه علم و فرهنگ استاد بکنیم. این وظیفه هر فرد ماست که با این بارد مبارزه و مجادله کنیم. زمینه خارج شاید مساعد باشه، به بسیار برادران میتونه، هر کس میتونه. سرحدات افغانستان آزاد است، هیچ کس روی کس را نگرفته، هر کس میتونه به بیرون بره، مگر بیرون رفتن راه حل نیست و زندگی که در کشور است در خارج نیست. اگر یک وزیر ما هم از به یک کشور دیگه پناهنده میشه، اوجا یا دریوری میکنه یا دکانداری میکنه یا بسیار کارهای بسیار پایین نخواهد کرد. اونا برشان بازی فرصت نمیده که بو مسلک خود به کار خود بکنن. عزت در وطن خود ماست. بیاین کسایی که امروز امیجا هستن بدون از اینکه کس اونا را دعوت بکنن، بدون از اینکه کس برشان بگه که خوب است یا بد است، تقدیر شوه یا تقدیر نشوه، اعمار جدید کشور خود من این کارا میکنم. ما با تمام برادرایی که مهمانایی که از بیرون امروز آمدن، ورثای شهدا و زخمیایی که هستن، وزارت خارجه از صمیم قلب براتان تسلیت میگه و ما در این غم همراهتان شریک هستیم. هر برادری که شهید شده قلب ما بوده، نور چشم ما بوده، جگر ما بوده، سرش همه توپ دردیده و سر هر فرد افغانی که در هر کنج افغانستان برش ضرر میرسه، شما باور بکنید که ما دردش حس میکنیم. اینجا ما از تمام برادران خود می خواهش میکنیم که برادروار در کنار یکی دیگر زندگی بکنن، بیرون و خارج از تمام تعصباتی که در این کشور ما متاسفانه 40 سال بود به نام پشتون و ازبک و تاجک و شیعه و سنی و دیگر. این راه حل نیست. ما به نام رنگ و پوست و قوم و مذهب کسی را نمیشناسیم. این واقعه اخیری که چند روز قبل صورت گرفت، ما از همه قبل با ورثای شهدایی که در این واقعه شهید شدن و با زخمی هایی که اونا زخمی هستن فعلا در شفاخانه هستن، با ورثا و با اقارب از اینا از ته دل از طرف خود و از طرف تمام منصوبین وزارت خارجه تسلیت عرض میکنم. ما از عزیزا و دوستا و دیپلماتای جوان ما، متجرب ما، دیپلماتایی که سالها تجربه کافی داشتن، اونا را ما امروز در مجلس خود نداریم، رفتن و به حضور خداوند رفتن. خداوند او دنیا را برشان خوب بکنه، خداوند بالایشان رحم بکنه و ما امید از این را داریم و ما انشاءالله به می عقیده هستم که خداوند امروز از اونا معامله خوب کرده و خداوند برکات از اونا را و علمیت و توفیق که اونا در راه خدمت به وطن کردن او را در اقاربشان، در اولادایشان و در کسایی که از اونا در عقب ماندن بالای از اونا بگذاره. اما برادرایی که امروز، دیروز، پریروز پیش ما رفتن،
اینا واقعا کسایی بودن که شاید ما بدیل از اینا را در این نزدیکا پیدا کردن نتانیم و خود ما دعا میکنیم که کسایی که باقی زنده هستن که مخالگاه از اونا را پر کنن و بر از اینا طول حیات و زندگی آرام را برشان بتن. برادرای محترم، در این جای شک نیست که برادرها شهید شدن و شهید خالص بودن. امروز جوانایی که در بین ما نیست و کسایی که اینجا است شب و روز دمی کار هستن و خدمت از این وطن میکنن و این شما فکر نکنین که یک کسی میای صبح حاضری را امضا میکنه دیگر یا پیشین پس میره و ماموریت خود ادا کرد. نه، این خدمت به خلق مردم مسلمان، این خدمت به مخلوق خداوند. خداوند هر لحظه از ایره، هر دقیقه از ایره، هر ساعت از ایره در ترازوی نیکی شما خواهد انداخت و این یک سرمایه خواهد بود که در آینده در شما به کار خواهد رفت.